ډیر واړه خلک ناستي شکیله. ډیر خلک دا خروجا ده د دوی خو زه خو ډیر بې سوره ناست یم. زه دې کوټۍ ته پته ده دلته رالم سور کې مدینه ته پوس وکړه جاکې خوړلې دی. دا خو دا خبره ده والله ډیر ډیر زیاته راسه مینه ساتي مړه خدای دې طلبات ساتي والله کنه پیسم نه پوهېږم. اس یو کدو انسان یم نه په کمنټ پوهېږم نه په حساب پوهېږم نه په کتاب پوهېږم مانه نظرګه خا خو ته اوس کلي ته را روانې ها بله ورځ ظالمې ته خو به پټونه بغیر راتلې ته خو به داسې پټو باندې نه راتلې. بله ورځ مې وکتې قسم دی زړه مې دا چل کو دک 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 بنګي مولان وایلان کړي دي هغه کوئی چې په ما باندې هارد اٹیک پس یلی نه وي زما وان ما ګور ما څه کړي دي دا څه ده دا غلا کرام نه یاره دا ده کنه ده نه دا خو نه ده ما هل کدا ده نه ما یې واخست لکه عمر زیات هغه څنګه پورا اوس براسي اجو ګوري جلی نه چې تناست زه اوس برامن نه وای څوک بختی مولا بختی علم تو نه بختی مولا او بختی رحمان زه نه پیژنم دا غا سید ولی شاه ده ته یادو ها لاندې خلک وایي رائے والا سید ولی سید والی مړه غول خوري سړی دلته پوه شوې بیا بیا دلته تنګاون کوي اسې ګنې راغلی به وایم شکیل زه چې لاړه شم عمرې ته تا ته به ښې ډېرې دواګانې کوم څنګه دوا خدایه شکیل ته چې دو ښایسته خو نه ښځه ویل کې والله ګیره مې پرې خوده ګوره شیخ صاحب رانه جوړ شو ډیر زیات رش دی که نه علی نه ډیر رش دی دومره رش دی چې خپه اوس دومره رش نشته اوس په ورځه اوس یوویشتمې دوهویشتمې کې نه ده یوویشتمه که دوهویشتمه که دا 29 او دیرشمې له دې له ګوره مرګ دی د اختر ګوره هلته هلته هر سړی وړي اوس نشته اوس ورځه پې اوس دومره نشته مکه سره نږدې خو رهایش نه ملاویږي مکه سره نږدې رهایش نشته ما معلومات کړي دي کنه اوس ملاویږي اوس شته یار شکیل ما دا پرون معلوماتو کو زه به خپل اصل مونږ په کجوان وشو کنه زړګا مونږ ته پاته ده کنه مونږ به 29 لزان رسو ډیر شامله لکه اختر به مونږ مدینه کې راوستو ما ویل اختر ما زه به اختر کار پرې اختر ال تکوم خو ډیره مشکله شو الله دې مشکل نه ده هلته مضبوط بدن لګي مضبوط چې بالکل ترانګا کا چې څوک د باندې در ټوپ کیم لکه ده لکه دا غ پلاشتکی چیندغ بیرته ټوپ کې روان تا ته پته ده شکیل دومره رشو کنه دومره رشو هجرا اسود ته رسیدل ما ځان رسولیو ډیر رشو یا ساړی امنګ په پم دسی پکې په یوشته ملکه مطلب سبا اختر سبا به موږ مدینې ته اختر ایستو پوه شوې مکه چې تواب به مو کو پوه شولې او په هغه کې ما د سې وزان ور رسول او سم په نی غورلړه واتم په دې خلکو رسیدلې ام زمم خو بیا نه ده او دومره راشه چې راش کې به غرزیدل وای نو بس پاته به نه واخ پی د باندې خلکو کې خو دی یو جا خو دی کې سره راش نه په دریم چت کې مزنه و نشته زه اوسم دریم چت کې زه نشته دریم چات کې په دې کوشش کې دن نه زور غلای ما ماته چا ویل د سي لکه مې پهله عمره مې پهله وا پوي شو بیا خروسته بلات شو ما پوي شو ولې او قسم دې درې رامونه مې پر دین ولې پوي شو ولې راخ کله به بل ما نه خپل پاتې شو وي ما نه زه خو نه پوهېدم که نه ما خپل که خپل خو رانه پاتې شوی او پکې خو جاغ جوغ و بس ما پکې لکه د چنجي ځان ورځای کوو ځان مې ورسو ما ته چا ویل دا ډېر ثواب وي ثواب هم دی ویل دی روژه د حج عمره ثواب لري که نه لکه مطلب دا دی لکه د اخري روژه پوه شولې
او ما پکې روجام نیولې و خلکو به پکې خوړلې پوه شولې خلکو به اوبه هر څه څښل ما ما پرې بابا ما نیولې وې ما نیولې وه ما نه چې ډېر مرګري موږ سا غوټولې نیولې وې نو نورې انسان ما عمره پرې وزې پکې ما دې پوه شولې او سا خوړې مو ته نو ګرمې انسان فل ګرمې عمره و دا لپاره کوي کنه چې روزه هلته ونیسي زیات ثواب دی. زه پکې خوري چې دا چکر ته لاړې قسم. نه نه دغه دا ډیر خلک لکه کولاو هم دی و چې خلک ډیر خلک وای مولان و چې کولاو ده کنه لکه خوړای شي خو لکه موږ به اخیری روزه چې به موږ دغه هلته ونیوله تواب به موکو روزه موجه چې به پرشمنه به موکو بس روزه چې به مونی ولا بیا به موږ مدینه کې اختر کوو اختر خو مدینه کې خوند کوي. بیا به د هغې نه بعد زیارتونه زیارتونو نه بعد به بیا مکمل د هر څه به موکړه بیا به د هغې نه بعد رالو لکه مطلب دا دی اختر په 15مه به بېرته خپل موږ کپنۍ ته رارسېدو نو زه تا ته وایم چې دا خو اوس خو هېڅ رش نه دی دا 15م تاریخه پورې ورځه دې پورې هېڅ رش نشته خو چې شلو نه خبره واوخته شلو نه روجو مطلب لکنه یوویشتمې روجې نه پس چې دی بیا ډېر هلته رش یوویشتمه دوهویشتمه درویشتمه پنځویشتمه دې کې به بیا به مرګ سلوبې کې بیا چې زه یم بیا به دا نه وایه چې زه مړه شمه که بد شمه او یا به سم د درېیم څلورم چات نه تواب کوي چې هېڅوک هم هېڅوک نه هغې کې هم پول راشي خو هغې کې هم داسې دی ګردې لاندې نه شي رسېدی هغې کې هم داسې دی چې دا یو ویډیو مې پرون کتلې وه هغې وي چې مکه کې دومره رش هېڅکله موږ نه دی کتلې چې دا دومره رش دی پېره شکیله خبر یې دلته نه بس تللو نو هغه وشت دی شل کسان په مړه شوي دي الله نو ټول زخمي دي دا کله دا پرون الله چیرته نه تلو عمرې له تلو اکسیډنټ کړی دی وشت دی که څه شوي دي مړه الله دې وبخښي موږ به ته خو لکه زه درته وایم که نه موږ شهیدانو کې حساب شول که نه شهیدانو کې عمرې ته شهیدانو کې ما تقریبا اته دي که الله مې دې نه ګناهګارۍ اووه دي که اته عمرې کړي ماشاءالله ما ډېرې عمرې کړې دې پېرې مې عجله ځان سټ کړی خو دا کورونا راغلی بس کورونا کې پاتې شوم اوس هم پاتې شوم اوس هم دا دی نه پاتې یم ګنې عجله مې دې پېرې ځان سټ کړی ما علاج کوم چې هر څه کېږي بس الله دې خیر وکړي خو زه تا ته وایم چې لکه موږ به دا قله ځان سټ کوو دا لکه روژه به موږ دغه هلته دغه کوله راوستله اوس خو دا روژې کې یوې عمرې غ اجازه شته یوه عمره به کوې نورې به نه کوې نه نه روژې کې خو ته عمره هر ټیمې کوی شي نه نه اجازت نشته که نه بغیر اپ نه نشي کولی پهلې به هلته اپلیکیشن اچې هغې نه بعد به تا له اجازت نه نه هغه خو رښتیا تاسو له ده تاسو له صحیح ده موږ له خوار وخت کولاو ده نن سبا ټولو له آرډر کړی دی هغو ولې چې رش ډېر دی وي ټولو له موقع لوکل خلک دي که نه هغې ته دا آرډر ورکړی دی چې تاسې مو چې دو دمره رش دلته نه جوړو ښه بیا خو صحیح ده کېدای شي دا خلک یې پې بند کړي صحیح ده حکم چې سعودیا کې ځاني لکه خلک دی مونږ پاکستان نه پوره دمره ډېر پېژندلو ولا کسان دي یا ټول روان دي دنیا روانه ده دنیا عمره واجله خو دنیا ای اج خو او عمره خو که دا غوسم دا دی دا وی راش دیر ده دی خو علیکم سلام الله دی بال داره چوک تی دا خو لاتا غوسم دا سینه دلی دلی پوش ولی چه آقای خو چه دا تا کلا خو سایی می نی کنه راش نو تا والا ما پک دو ایرامه ندی دا می پردی رانی ولیو اری بانانو نمی بار را گیستل پویش می ستم چې هغه کانی ته ځان رسای کنه شکیل الته ډیر خلکو نه رام الته غش کانی ته ما کانی ته ځان و نه رسو ما د غت ځان رسولې واغه ګوټ ته نه ده ګوټ کې پاس و درې و درې دلې م نه م ګنټا ګیټ کې خا خا زه خو یو شو چا لاس روا چول کته من غیر گزار کړم هغه کې ما نه ایرام پاتې شو چې ایرام را نه پاتې شو پوه شو دوه مې پردي را ویستل نه ما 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 ویل که خپل لاسو کې نیولی پوه شو صرف دا یو ایرام دې ته مې پټۍ شانته بیلډ لګولی او پوه شولې
او هغه د هغه مال که زما خپل دی جو کا او پک می را چې بار می راویسته وای بل ده خو پرتی دي ستا می ورته ولسته نه ما خو ما کله زه اکتوبر کې تلوم لسمې میاشتې کې که نه نو هغه ټایم کې ماشاءالله اجره اسوه ته هم ځان رسولو اور هغه دروازې ته هم ما ځان رسولو هلته ویډیوګانې ما جوړې کړو ما ماشاءالله هغه خو ډېره ګرانه اجره اسوت کې دومره رشي که نه هغه کاڼي ته چې ځان رسوي هلته خو زما سا بند شوی و پکې ما بس لاړم زور زور سره مې کلمه وویله ځان مې ورسول ده ماشاءالله نه ډېر نه دنیا لکه منګه چې ده که نه دنیا پکې خو بیا وروسته د عمره چې دا روژه ختمه شي اختر وشو که نه دې نه بیا وروسته نه دی وروسته ماته کاری بیا جین چالو شي یاره حاجیان پسې ماته کاری زر نه که زر یي دا روژې نه پس چې دي که نه بس یو میاشتې پس حاجیان وکړه بیا بندې شي عمرې عایشه بس په دغه ټایم کې بس بیا هېڅ هم نه یي هېڅ پل پکې ګرځه بیا خو ډېر راغی وعلیکم السلام ثواب دی کنه روزی ثواب دی وا هم ده قداو یو عمره او کی هغه لس عمرو برابر څنګه ما روزی کی عمره غډیر ثواب دی کنه ډیر ثواب دی لکه دا پنځشته می او چې کما ډیر شمه ده کنه د ډیر ثوابي خلق وي کنه لکه کو نه او من خو دومره نه بلد خو خلق وي چې اج عمره ثوابي بس دو درې فیملی والای کسان ورسره اگر یوازې یوازې خو ډېره ګرانه دي لپاره یې زغلې شم ما سره څوک شته نه دا نه یې هلته څه ستایس اټایس کې ډېر هغه منګه به اختر هلته رسوم ټول وکړه بیا به تاسو سره اول اول وکړم اگر لاړو یو ځای به لاړ شو بس راشه مطلب پہلا زال دے دے ہونا بس بس دو دریشو کنا بیا ماشاءاللہ صحیح دے کنا دو دریشی بیا خدے شکیل ہاں شکیل تا سوے نا غد تو پہلا زل دے چی عمرے لازے کنا مخ کی تلی وی نا نا پہلا زل زم خا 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 سمی ما کو سلام جواب دے کر لو سائی سائی آغا دے نا ٹیم پکے بیا خو سائی دا بیا دوانا لاش سائی بیا خو سائی دا خدا غا سینا زمان ما تا کاری اس ٹکٹم دوم را گران نا دے دو دو نیم سو روپای بنے بکی نا بابا شکل گران دے ٹکٹ 1500 بنے ریٹن ٹکٹ دے 1600 درہم بندی آو کنا آنا جانا آو جاس کے آو خا جاس کے زخویم کا باس کے بس کی خوشو دا سوری دا خو بیا اوس هم ګران دی خدای دې ښه کړه دا خو 1600 او 1700 دا خو ګران دا سعودي هغه کې رعایش هم دی هوټل رعایش دی ټیکټ نه جانه دی اور مدینه مکه کې رعایش ده اور څومره کې بس بس کې 1400 کې دی خو بس کې زلاړه مکه بس کې زه دوه پاره شم دوه ورځې لګېدلې یو شپه په بارډر لګېدلې یو شپه آوا یواش پاپا کې لاګي زم په روختم زلي را کې چاوله خدای دې دا غر کې اخیری را لا به کو نم لټا و نو ما چې به کې خو څنګه به مونږ دوبه نه روان نه ول څه پکو او ډېر سخت هغه دې بارډر باندې ډېر سخت چیړ کوي او چې دې خواره وړي سعودي عرب ته توبه توبه ته بوې کده انګريزانو ملک ته وړم سپا خبره سي ډېر لکه نا گڈ وڈ دی دا شورتا ہے نا دا پر نا کا ستر گد منی ولا کو گو تا پلان ہے دسی ڈنگ ہے دسی دسی بت تمیز اخلو کو سی نا ما کو سوا کو سو پاکستان والا شورتا خدا سعودی والا لگا بل شان اگو ودا مدینے کے چدا دام پاکستانی دا پکڑیرا سوری پاکستان میں دبئی والا شورتا خدا دوبای خو دوبای خدا ستا په دې علاقې په هغه خو دوبای خو دوبای دا سپا خبره سي هغه غ شرطه به تمیز نه کوي او اخوا ول شرطه خو ډیر اخلاق باندې خبره نه کوي سعودي ول شرطه نه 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 دې دا کار نه کوي
دا ډیر با تمیزه دی د دوی ټوله علاقه لا دی هغه زمونږ پیغمبرانو خاصې نه وویل چې ګوره دلته به تاسو هزار او دلته به دا خلک تاسو هغه کوي تاسو به کنځل وینا کوی او زه پې خفه کېږم غود هغه ته پته وه چې دا خلک منافق دی دا صحیح خلک نه دی بېشک ځکه یې ویل چې مه راځئ مزدوره له دلته او حقیقت کې داسې ګډ وډ دی پوه شو او دوبی خو ماشاءالله دوبی خو داسې څنګه نه غرور او تکبر دی پکې که نه چا کې من د ښار کو کې د سعودیا کې چې کوم دي یا والله که پته یې لګي چې دکې غرور دی تکبر دی څه شی دی پکې خو لکه داسې سټایل یې داسې ګډوډ دی ګډوډ دی ټول غرور او تکبر هم نه کوي مړی غلم خرڅوي موږ ته یې پته ده موږ پکې اته کاله تیر کړه جیمسی دا لیکسس دی که څه دی قسم دی دا ګاډه 2 روپو ته ودرئ په روډ او ته به چې لا اوسې دی کونه کې ووم چې د بازار ته ټومیټه کوره سوم چې دا اوس 2 روپو له 2 ریالو له توبه توبه روډ مانځو په روډ په مانځ باندې ودرېږي هغو خو دا شی نه کوي چې څوک وله لاس ورکړي تکبر او غرور هم پکې نشته خاصې آرامین دي او لکه دا شی پکې ډېر نشته د سعودیا خلکو کې دا هغه نشته تکبر په تکبر او په غرور باندې دا ما منلي چې دا پکې نشته ځکه چې اوس ته لیکسس ګاډی مطلب تقریبا زه چې پاکستان کې هغې کم از کمې دوه نیم کروڑه روپۍ دي د هغې او تا هغه روډ په منځ ودرای ما چې دا پاکستاني سوه قسم دی سلام خو پرېږده چې کتلی به یم چاته نه چې زه خو ګاډی کې لیکسس دی که څه شي کې ناست یم دلته او دومره پروای نه ساتي غراب شي دغه لی ودرئ چې څوک ولا آواز ورکړي 2 روپو غله 2 ریاله لی ودرئ بازار ته دې پکې وړم پوه شوې او نور هم داسې ښه دي خو لکه مطلب دا دی لکه زیاته واجه چې دا کنه زیاته واجه پکې دا ده چې لکه همداسې حرامتوب نه ډک خلک دی بس کله جنګ او ستا ډېر وخت شو پکې خلک پېژنې نو هلته خامخا زما دوبۍ سعودیا کې زما تقریبا 7 کاله وشو سعودیا کې خو زما ټایم سعودیا کې بیا خلک دا مدینی خلک شو مکی خلک شو دا ګزاره کوي دا ښه خلک دی او دا زمونږ سیډ له چې دی مطلب زه به درته اوس ویم لکه ابا سیډ له چې دی دا سکوټ بدوان دي دومره چړي اوسه او حقیقت کې زه یو څه نښتی وم که نه والیم وم او که نه زه په چړۍ والی او 2 قمره چاکوی را کې درنه کړی و خو ما مې تم لپړولی پوه شو خو ایمان نو ولې تاته یې ویلې وهلې په چاکو هغه ما تر راروانو په الټا سایډ راروانو موږ خو هم ځینې ټایم کې دماغ کار ونه کړي هغه ما ته ګوته داسې کړه ما ته ټول لاس داسې کوشکیل بس په دې ونه ختو غرابه دربه زه په چاکو والی وم اشپکټاکې چاکوانو خورکو سیسا اشپکټاکه چاکو و په هغې زه لګېدلی یم ما ته پته هم نه وه چې زه لګېدلی یم او هغه رامي ته پته وه زما تورې جامې وې چې سړی ولګېده خو ښه مې ولخړو لاتې نه مې نیولی پوه شوې او ومنې چې سپکی شانتي و لکه ما ته ګوره خو کله به یې زه لاندې را کېښودم او کله به ما را کېښودو پوه شوې توپ مو پې تشلولی پوه شوې ګاډه مې بیا وروسته سبا کوم بیا څوک راغله دلته تاسو منځ کې نه بیا هغه ته پته ولګېده چې هلک لګېدلی زه خو لګېدلی یم ما نه خو ډېره اینه تلی وه ما ته خو پته نه وه که نه په ځان یې رانه په چل وال کې خلاص کړو په زورونو وتښتېدو ما چې ما ځان وکتو ورو بس زه د اینو ډانډو وایي مال شګیلې تا خو اختر دې کړه لګېدلی بیا ډاکټر له لاړه بیا هغه ما ته ووایه چې دا تا نیولی وی 50,000 روپۍ مخالفه ما ورکوله ما له ورکه دې مخالفه شه ورک دې سر شي سړیا خو دا ښه ده چې په تشي کې نه یم لګېدلی مال تاسو خو بیا علاج هم لکه د خر له علاج کوه انسان له خو تاسو داسې علاج کوه او که نه ما اورېدل چې هلته ښه ډاکټران هم سم نه دي نشته یو هېڅ ډاکټر پکې نشته سعودیا کې ډاکټر او دوایي منلی شوې دوایي ده
ته وای نو ټول څنګه امریکا کا دا وای دا جنرال لکه مشر دی امریکا نه دا د سید او ام نور ملکونو نه جاپان نه صحیح اصلي اوریجنال دا وای خو چې پوی خو دا باندې شي کنه غا تعالی دومره دا وای در کې چې کوم پیور پیټ را بس ور پیټ بای بی دلته خو چې ډاکټر لاړ چې تو چې دا زمې خوګي کې ما قزه علاج د لو کی او هغه تعالی د طبي ګولۍ هم در کې مال یو ګولۍ را کړې وی زما تبا و په ایمان مال کا مړې کړه ما سارا پورې چې زار کا 500 ګرام ګولۍ خلکو په دا ماجر نه ده د غي ابوانان چې کوم دا ګولۍ نه دي دا غي ډېر ګډول ورکې د طاقت د وې ک خوراک د وې د دغه څه دي کوچیان ایوا ګولۍ د خمر ګولۍ و سارا پورې تړقه ولې ما والله خیر می ده جام ده سه کوله مال چې کا اتوماتیک جام لاندې رول ویدا ډیر سخت خراب کړم والی سونیا ته خلاړې خدای دې خکا خطه اوس بیا کلی ته راځي کنه ان شاء الله بس نه ماړه را کلی ته راشه بس کلی ته چکر رو اختر کې خو ډیره گرانی خو ډیره د یاره څوک چلیږي رښتې چشا درهم په 81 کې و بل هغه اوس هم پیسې نه دي چې ریکورد کله 81 کې دا پنځه لس ورځې پهل وا دا نور بچي واو 81 ته ټوب کړه زه چې راتلله ما ما تا کار په 60 کې کو پڅو کې نه نه او 81 ته 80 ته رسیدلې دي وا د نور بچي اونا تر کې ده اونا سي ها لکه مطلب اټه تر کې د سعودي عرب ده دا څه چاله په وشو را شیخ ډیر په هوا کړه خبره واورا دا غلط خپې کلا کې کزم در زم هوټل کولاو چولي مولي به خرڅو چرا نه شي نه نه ما خو په هغه د زم څه بزنس انسان روان شو د هوټل لاین کوم ډیر خوښ ته هو اوس څو ځل لین روانه وکړه زه بغول ته ویل غیر ته ویل زید لو باسم نه وړه والله غادي الله دې آباد لري مړه ما باندې ټول خداب کې خرچې کوي په ایمان را ته ویل چې څه شي غواړې ول تل کوم نو بس زه و دې ته راشم او ته وشي او بس تم پسایم بوکی یا زړه مې شته دی خو د دې ځای نه ځان ورکوو والله کنې خرابېږو والله د عمران خان راولي کنه اوس خو عمران خان زور لګېدلی دی که رالی خو توله به شي خبره که رانهلی که نه نو موږ به توله شو بیا ګوره پاکستان حالات ډېر خراب شول اوس حالات ډېر زیات خراب لږ نه یا لکه یو سړی و چې لږ خراب دي مطلب یا هغه دی پوه شولې دومره دا څه شی لیکلی دی لکه شکیل ته څه شی ووایه شکیل خان بس صرف زما نامه یې لیکلی لکه ما نامه یې لیکلی